Assalamualaikum, malgoro yo ni bi vlog sara ya tasu sara online im di wakh ki zo pasali khana ki ra rawanim pedal aur tulumar ma pa urdu ki vlog kade de chunke zamun qomi zuban kam de no aur urdu de to chunke der margri dasi bau chi ai musafir bau da gau ai bawi chi ra to pashto ki vlog kawa نو دا دغه په فرمایش باندې نن په پښتو کې هغه ولاګ جوړوم دلته زه سلی خانه کې روان یم او دا تاسو ګورئ ډېر ښایسته علاقه ده دا کوټلی کلانه او دا مخامخ دا ښایسته ښایسته غرونه تاسو ګورئ دې وخت کې مازیګر ټایم دی او په غرونو کې تاسو دا ما با سارے ٹیم واک کولو خچون کے اس سلی خانی تا زم را زم او دل تا پا ویزت مرا غم نمائی راشا نن بدل تا کی پیدل دا واکو کو دا خوبصورتی وم تا سر شیر کو اور دا ولاگ ممجور شی سلی خانا کوٹلی کلا چکم دا نو آغا دا غر دا پاسا پرتا دا او زه چې د دې موړ نه لخکته شم نو تاسو ته به بیا داسې واضح شي چې دا څومره اوچته علاقه ده ډېره ښایسته علاقه ده دا لاندې روډ تاسو ته ښکاري دې ځای ته به زه اوس پیاده ځم او بیا دې ځای نه دې غر نه اخوا بیا نور هم ښکته دي خدا دا چې دلته نه دا ښکاري لاندې به نور ویوز هم تاسو سره شیر کوم د دې غرونو خوبصورتي خول دا زما ډېر خوښ دي دا غرونه او دا وګورئ چې مونږ تقریبا لاندې راکو شو مازیګر ټایم دی رش دی خلک خیجي بره غرونو ته سیل ته چونکې پیدل روان یم جگر کې دلته د فاسټ فوډ دا ګاډی هم راشي وین دوی کې فاسټ فوډ ته خلک راځي دا د شهري علاقو نه راشي او په دې کې شورما برګر چکن هانډي چکن کړی هر یو څیز اویلیبل دی السلام علیکم ملګرو یو نوی بلاګ سره بیا تاسو سره آنلاین یم دې وخت کې زه په سلی خانه کې را روان یم پیدل اور ټول عمر ما په اردو کې بلاګ کړی دی چونکې زمونږ قومي زبان کوم دی نو هغه اردو دی او چونکې ډېر مرګري داسې به وو چې ای مسافر به وو دغه وایي به وي چې یاره ته پښتو کې بلاګ کوه نو دا د هغوی په فرمایش باندې نن په پښتو کې هغه ولاګ جوړوم دلته زه سلی خانه کې روان یم او دا تاسو ګورئ ډېر ښایسته علاقه ده دا کوټلی کلانه او دا مخامخ دا ښایسته ښایسته غرونه تاسو ګورئ دې وخت کې مازیګر ټایم دی او په غرونو کې تاسو